يو باتشا ملمان رالو نيو خادم راو غوخت نوکر دا دي باتشا باغونو پا باغ باردن نشوينو يو باغ كي اخوا دروازة باو بل باغ باو اغي كي ببلو اغي كي ببلو او دا طول دا ميو باغونو نو بادشاہ نوکر ته وای زما ملمانه راغلی دي لار شو زما د باغونو نه دوی له اعلی او بهتره میوه فروټ روړه په ټولو باغونو کې وګوره چې کومه اعلی او بهتره میوه یې نو هغه روړه نوکر ځان سره بچی واغشته شکره ځان سره واغشته او په لومبني باغ باندې ورغی چې ویکا د هغې کې سیوان هم مزیدار مالټې هم مزیدارې ډېرې ښکلې مېوې پکې وې ده وی یاره دا مېوې راشو کوم او دې بادشاه له وړم په چېډه کوم خو یې راشه دې بل باغ ته وړه کیدی شي هغې کې د دې نه هم اعلی وي د دې نه هم بهترې وي نو دی هغه بلې حصې ته ور وړی چا بلې حصې ته ور وړی ده هلته چې ګوري د دې لومبنۍ حصې نه اعلی او بهترې مېوې دي پکې د ویرا شالکه دې نه وشو کوه پچې ډکه کوه بادشاه له یوسه خو بیا سوچ ورغی چې یاره د دې بلې حصې دریم نمبر حصې ته ورشمه کیدی شي هغې کې د دې نه بهتري وي نو دی هغه دریمې حصې ته ورغی هلته کوم په بوټو کې ډېرې اعلی او زبردست مېوې وې زما په خبره پوهېږې د وی راشه د دې باغ نه پچې ډکه کړه شکرې ډکه کړه او بادشاه له یوسه ویرا شدی سلورم نمبر باغ ته ورشه کیدی شي هلته کې د دې نه بهتري وي نو سلورم نمبر باغ ته ورغی هغې کې د هغې نه هم اعلی او زبردست مېوې وې ویرا شو کومه بیا سوچ ولګی راشه دې بل باغ ته ور وړه کیدی شي هغې کې د دې نه بهتري وي جی شہری مسلم مسجد سے سمندی جی جی دیلان مسجد کی ہو گئی کل ہے پھر بول دی اڑوان پھر بول سی صحیح دین شو سالورم نمبر باغ تا ورا گئے وے میورا شکوما بادشاہ توڑما وے راشہ دا پینزم باغ مو گورا چے پینزم باغ لورا گئے خو بادشاہ چې کله دې لیږلو نو وې میوه راوړه خو شرط به دا وي چې په کوم باغ باندې ته وړې دي نو په هغې باغ باندې به واپس راتګ نه وي بیا به په اخیری دروازه باندې به وځي بیا واپس به راتګ نه وي نو ده څلور باغونه وکته او څلور واړه د میوو نه ډکو خو چې پنځم باغ له ورغې نو هلته بوټي مکمل تش مکمل خالی و یو میوه هم پکې نه وه دقلته دی کېناست او په ژړا شو چې هاي زما بدقسمتې هاي زما بد قسمته او شرط دا دی چې زه به واپس په دې لار نه ځم بیا واپس هم نشته او شکره او پچه با بادشاہ لخالی اونا کاش ما پا غڑم بنی با کی میوه شکوله وی پا دویم کی می شکوله وی پا دریم کی می شکوله وی کتاب لیکی وی دا پرونه بیگانه شپا دا ننه ورز
دا یو باغ دی یو باغ دی کتا د دې باغ نه میوونه شو کولا او تا په دې باغ کې د الله حمد په نبی له سلام درودونه وي نیک اعمال دیو نکړو نو دا ورځ او شپه چې په موتا باندې تیریږي عزت مندو دا یو یو ورځ او یو یو شپه دا یو باغ دی او چې کله مرگ راشی او تاخیری قبر دور اسی نشکره خالی دا پچه خالی دا بادشاہ لبوڑی زن سرسو نظم عزت مندو موتا اللہ جل شانہو دنیا کی یہ چانس را کرے دی دا مو آیا مانو باسو ما شمو مو غٹ شمو بوڑا بشمو نظم عزت مندو دا زندگی دا یو چانس دی.